د پښتو ټاپ ټي وي یوټیوب چینل ګرانو لیدونکو مینوالو سلامونه. په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. د نن ورځې تر ټولو لنډ او ډیر مهم خبرونه حتما در سره تر اخره پورې وګورئ. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي د آیسای پوځیانو له عاطف مشال سره ناوړه چلند کړی دی چې دا کار یې د ټولو ډیپلوماټیکو موازینو خلاف دی او موږ پر اعتراض لرو. د تازه خبرونو لپاره در سره همدا اوس پښتو ټاپ ټي وي یوټیوب چینل سبسکرایب او سره د ګونګړي نشان ووهئ. د کابل پوهنتون تر ټولو تنکي محصل 14 کلن احمد فیصل بارګزی د کابل پوهنتون تر ټولو ځوان محصل دی. نوموړی په 1999 کال کې له ښوونځي څخه تر فراغت وروسته په 1998 کال کې د کانکور په ازموینه کې د کابل پوهنتون د ځمکې پیژندنې یا د هایدرولوژي څانګې ته بریالی شو. خو فیصل وایي زما د خوښې پوهنځی کمپیوټر ساینس و. د کابل ښار یو تن اوسیدونکی وروسته له هغې خپله مېرمن د چړې په ګوزار وژلې ده چې له نوموړي څخه یې د طلاق غوښتنه کوله. ننګرهار د امنیت شورا یو بل پلاوی ننګرهار ته په دې موخه تللی څو د دغه ولایت د هسکې مینې ولسوالي د وروستي مرګونې ځانمرګي برید د قربانیانو له کورنۍ سره د ولسمشر ژمنې چې عملي شوي او که نه وڅېړي. کونړ کې په ځانګړو ځواکونو کې 3 ښځینه ځانګړي پولیسې هم په شپني عملیاتو کې برخه اخلي. سعودي سفیر په کابل کې د سعودي عربستان سفیر په کابل کې د غریبو کورنیو سره د مرستې په وخت کې هم مهاله افغانانو ته په سعودي کې د کار ویزو ورکولو وعده هم وکړه. شمالي وزیرستان کې په 2 جلا پیښو کې 4 پاکستانی پوځیان وژل شوي او یو بل سخت ټپي شوی دی. عبدالله ټیم د ثبات او همپالنې ټیم وایي درملوک کمپنۍ د ټولو رایې تشخیصولو کې پاتې راغلې ده. په بغلان ولایت د سړک غاړې منچاودنه کې د یوې کورنۍ 8 غړي وژل شوي او 4 نور ټپیان شوي دي. ایران د سلو هغو غونډو کې ګډون کوي چې د افغان حکومت رسمي استازی پکې وي. خان استعفا نه ورکوي. د فضل الرحمن له لوري ورکړل شوی وخت تېره شپه پای ته ورسېد خو خان استعفا نه ده کړې. د ملي امنیت شورا د دفتر ریاست وایي د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو کې له دې وروسته د ځایي مسؤلینو له اجازې پرته شپني عملیات نه کوي. لوګر د کرنې ریاست چارواکي وایي چې سږکال په دغه ولایت کې د پیازو حاصل ډیر شوی او په بازار کې هم په ښه بیه پلورل کیږي. د امریکایي پوهنتون رئیس طالبان دې زموږ استادان له کوم شرط پرته راخوشي کړي. د سی آی اف خوانی مشر ټرمپ یو لیونی دی، د ډیرو کارونو وړتیا نه لري. سبا د پانیپت فلم ټریلر خپریږي. په دغه فلم کې سنجیدت د احمدشاه بابا رول او ارجن کپور د مرات سلطنت د فوز مشر سداشیو راو بهاو رول لوبوي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو حتما در سره لایک او له نور دوستانو سره مو هم شیر کړئ. خپل نظرونه مو راته د ویډیو لاندې په کمنټ کې حتما ولیکئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.